الله الانفاق فی سبیل الله تدینا پارا منظم سیدل او د جماعت حفاظت آداب نو دا دو اصول دو دعوی د سوابقنا او د لواحقنا پدی صورت کی ذکر دی مال پا جماعت ولگوا پا بلگر ولگوا چی جہاد شی او جہادو کا چی تائید و نصرت محمد رسول اللہ شی او داغا تائید و نصرت زکاو کا او دارم چاگا لگل شو پا مسئلہ دا توحید دغا وجہ دا صورت کے سلور حصی دی پاول کے وحدانیت تے پدرم کی صداقت تے او بیا پدرم و سلورم کی اغا دا جہاد و دیقا خبری دی اولی صورت ایلی اگر صورت پا قرآن کی دا صورت البقرہ دے نمان شیخ نور اللہ و برکدہو و پروائل سلک سکام دونی بھی پارے دے تو بہرحال بیانورو مشایخ لکلی دی چارہ حصہ سلورو بابونو تا تقسیم دا تقریباً پشپاڑ سو بابونو بادے دا سورة البقرہ دا تقسیم دا مخی دین اولنے سورة الفاتحہ دے تفسیر الميسر کی لکلی دی چھپدے دا قرآن شروع شوے دا مذکار تا سورة الفاتحہ ہوئی اتقان کی سویتی رحمت اللہ علیہ تقریباً کینزیش نمونہ دی سورت ذکر کری ما فقیر فتح الرحمن کی تقریباً دویس نمونہ ذکر کری دے دو ما قبل سرا اسمی رابطم دے او معنوی رابطم دے اسمی رابط دا دے چدائی پویز کے فرمائی لیو ایاک نعبدو خاص حال عبادت کو خودی کی چریارا نشی او اخلاص پاکی گران دے نظم جملے اور سے ذکر کڑا وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ او خاص لتانا مدد غوارو ندی صورت کی فرمائی وَلَا نَعْبُدُ الْبَقَرَةَ وَلَا نَسْتَعِينُهَا دغا عبادت نکو او نتی نکو مکو مدد غوارو لکدا با یهودو کولو چه دخسی عبادت کڑیو ساگیری والا جوڑ کڑیو نو دا یهودو پشانی مشرکان نو او دغران سنچی دا مکی مشرکانو بام کلا دغوانا حاجت غفتلو اکی دا نسالا نمی او گیاوا اغا بے دغال کئی توترل ور بے ورتکو او بر اغرت بے روان اکڑا نو اغا بسولا لمباڑی بے والی دیو اللہ اللہ تزبارات کو بابین کی ذریعہ گرزولی پدے حال کی چی سلع گیا دی ولا فلکی پوری تڑلی دا دغل اندوا چی دی ناغم دغا او دغای عبادت کئی دغا عبادت کئی شیخ قرآن رحمت اللہ علیہ بغیل چی داغی پا کتاب وید کی وما صفحہ کی دا خبر لکلی ند یہود پشانیو ند مشرکان پشانیو او ند اندوان پشانیو کہ انداما سے دغا عذابت دی اچھے کرونا تیرا غلیوا دغا بول بے پزار کسی راہ کل دو رخرو قبق دیلو ند اللہ ستا عبادت کو او دبلچا عبادت نکو او معنی رفتو نخو ماشاءاللہ دیر دی
لکه یو هلته ویلي ستا عبادت کوو خو دلایل کې نو دلې به یویشتم آیات کې د عبادت مسله ذکر کی او په دغه یویشتم دویشتم کې د الله په دربار کې کوو اهدنا الصراط المستقیم من ورته دا جاری دي نو د هغې خبرې جواب دلې رالو په دې اول آیات کې درې حرفونه راغلي دي الف لام میم او بیا د قرآن صداقت په دریو طریقو شوی دی ذالک الکتاب یو لا ریب فیه دوا او هدی للمتقین دا درې قرآن سورہ عمران اووم آیات کې راغلي چې ځینې آیاتونه محکمات دي هن ام الکتاب چې دا اصل د کتاب دی او ځینې متشابهات دي او بیا فرمایي چې وما یعلم تاویله الا الله د متشابهاتو په معنا نه پوهېږي مګر یو الله د جمهور قول دا دی چې په دې ځي وقف دی او دا ځان له کلام دی والراسخون فی العلم یقولون آمنا به لوی علما هغه وایي چې موږ په دې ایمان راوړی دی او دا ټول زموږ د رب د طرفه دي اوس دا متشابهات به په دوه قسمه دي او دا د علماء حق ته معلوم دي یو هغه دا چې لغوي معنی معلومه وي خو معنا مراد باندې یو الله پوهېږي كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام الرحمن على العرش استوى يد الله فوق أيديهم زمون شيوخ رحمهم الله لأهل سنة والجماعات فتابداري كواهي شبس كما يليق بشانه لغوي معنى معلومة دا ومعنى مرادا او یو الله ته معلومه ده په تفسیر د سورۃ طه کې مدارک التنزیل د علی کرم الله وجهه بذکل کلیدی لانه كان على ما كان قبل خلق المكان لم يتغير عما كان او یو داسې متشابهات دي چې د هغې موږ ته لغوي معنا مراده معلومه نه ده او موږ ته هغه معنا مراده معلومه نه ده لکه قاضي شمس الدین رحمت الله علیه په انوار الطبیان کې لیکلي چې الله خبر دی په مراد خپل د دې حرفونو نه الف لام میم د دغه قبیلې نه دی اوس چې په معنی موږ نه پوهېږو نو سوال دا راځي بیا الله را نازل کړي ولې دي نو د هغې ډېر نکات دي یوه دا ده چې کفارو به ویل چې دا رحماني کتاب او آسماني کتاب نه دی دا محمد رسول الله جوړ کړی نو الله وایي الله فرمایي چې زه تاسو عربي وای او د دې معنا وښیوئ نو جواب راغلو الف لام میم درې طریقو سره ترغیب الی القرآن دی یو ذالک الکتاب دقه دی کتاب درې ترکیبونه دي یو ترکیب یې دا دی اوس خلک پټونو دپاره پوسټر باندې د کتاب نقشه ولیکي وایي دې کتاب له وټ ورکوي خو ذالک الکتاب او دویم صداقت یې دا دی لا ریب فیه د دې ګڼ تفسیرونه دي خو تفسیر هغه دی چې امام قرطبي کړی چې دا نفي په معنا د نهي ده لا ترتابو فیه شک پکې مه کوئ او دریم صداقت دا دی چې هدی للمتقین دا حمل دی مبالغتن د هادیان په ځای خودن وی لار خودونکی دی پرهیزګارانو لره دا دو آیاتونه او زه خو د استفادې په ډېر منزل رالو خو زه
अल्लाह दे माला दे सवाब राखी और दे सवाब दे अल्लाह शेख फुलान रहमतुल्लाह अलैह ता और जमा वालिदैन और नूर मशाइख तवरसे सुन्नत द पारा वक़दा और वे इंशाअल्लाह कायद मुहतरम मुद्दजिल अली खुतबा हम पढ़ा हुई और जुमी मंसूब और अल्लाह दे मातम हिदायत की होता